बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 9 बायोलॉजी दा आखिरी चैप्टर दे خو په دې کې مونږه بلډ ترانسفیوژن ټاپک چې دی موږ شروع کوو یعنی بلډ د یو انسان نه بل انسان ته د هغه په رګونو کې پاس کول دې ته بلډ ترانسفیوژن وایي خو د بلډ ترانسفیوژن نه مخکې یو دوه پوینټ دي هغه تاسو ذهن کې یاد ساتئ چې پوینټس ټو ریممبر ان بلډ ترانسفیوژن چې کله د دوه کسانو په منځ کې مونږ بلډ ترانسفیوژن کوو بلډ چې دی هغه یو ریسیپینټ کسي یو چې دی ډونیټ کوي نو چې د ډونیټر نه مونږ چې د ریسیپینټ بلډ پاس کوو نو باید مونږ دې خبرو خیال ساتو چې انفیکشیس ډیزیز چې د یو کس نه بل کس ته تاسو وینه پاس کوئ نو هغه به یو څو خبرو ټیسټ کوئ د دې وینه به ټیسټ کوئ چې آیا به دغه د انفیکشیس ډیزیز چې دا شته کنه انفیکشیس ډیزیز دې ته وایي چې کومې بیماریانې د یو انسان نه بل انسان ته چې هغه لګي نو هغې ته مونږ وایو انفیکشیس ډیزیز نو په دې بیماریانو کې اولنۍ زموږ سره د ایډز زموږ سره داسې بیماري ده چې دا زموږ سره د بلډ د وجې نه چې دی لګېدی شي د دې علامات چې دا د کلونو پورې نه ښکاري کلونو بعد دا خپل علامات چې دی ښکاره کوي په کلاس 10 بایولوژي کې مونږ د ایډز چې څونه د دې باره کې څونه تفصیل دی هغه چې ما ویلی تاسو کتلی شي بیا به مونږ دا ګورو هیپاټایټس بي او هیپاټایټس سي دا د زیړه قسمونه دي که د زیړی وایو تور زیړی ورته مونږ وایو دا به مونږ چیک کوو دا به مونږ ته د بلډ نه پته لګي چې کم کس بل کس له وینه ورکوي چې کم کس وینه ورکوي نو په هغې کې به مونږ تور زیړی چې دی هیپاټایټس بي او سی چې دی دا به مونږ ګورو د هغې نه علاوه سکرینینګ شوډ بی ډن سکرینینګ مونږ دې ته وایو د ده چې څونه بلډ دی مونږ به د ده سکرینینګ کوو دا بلډ سیمپل چې دی مایکروسکوپ باندې به دا کتل کېږي چې آیا په دې کې بیکټیریا وایرس وغیره دا شته که نه داسې بیکټیریا داسې وایرس پکې شته که نه چې هغه انفیکشس ډیزیز چې دی کاز کوي که فرض کړه انفیکشس ډیزیز کاز کوي نو د دې سړي وینې چې دی نو هغه به مونږ بل مریض ته چې دی نه پاس کوو که نه دی هغه چې دی ښه بیمار شي یا به داسې وشي چې مړ شي بل چې کله تاسو بلډ ګروپ وایي نو په دې کې به تاسو آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم وایي نو آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم څه دی کارل لین سټینر په 1930 کې چې دی دا ډسکور کړو د وی چې د ای بی او بلډ ګروپ سیستم نه علاوه زموږ سره یو بلډ ګروپ سیستم دی چې هغه د آر ایچ بلډ ګروپ سیستم وایي او دا کارل لین سټینر په 1930 کې موږ د دې باره کې ویلو دا سره بیسډ آن پریزنس اور ابسنس اف انټیجن کارډ آر ایچ فیکټر اور آر ایچ انټیجن دا یو بل قسم انټیجن دی چې هغې ته موږ آر ایچ فیکټر وایو یا ته موږ آر ایچ انټیجن وایو که په آر بي سي باندې دا آر ایچ فیکټر یا د آر ایچ انټیجن چې دی دا موجود دي نو موږ وایو د ده بلډ ګروپ چې دی نو هغه زموږ سره څه دی آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم موږ بیا هغې ته وایو یا موږ وایو چې د ده په دې جسم په آر بي سي باندې چې دی آر ایچ پازیټیو انټیجن دی یا آر ایچ نیګیټیو انټیجن دی چې کله چې آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم تاسو ته ومنو باید تاسو پوه شئ اول په سر د آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم چې دی نو کارل لینسټین دا ویلو چې دا په ریسس منکي د شادو یو قسم دی نو دی به هغې کې چې دی ډسکور کړی نو ځکه به دې ته ویلی کېږي ریسس منکي دا آر ایچ کوم ټکی چې راغستی دی هغه د دې ریسس نه راغستی دی ریسس منکي یو شادو یو قسم دی نو د هغې نه راغستی دی او آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم چې دی دا وله ورکړی نو دا یو څو خبرې وي چې یو انسان بل انسان ته وینه پاس کوي نو په هغې کې موږ انفیکشس ډیزیز ګورو داسې بیماریانې چې آیا دا بل ته په اسانه باندې لګېدی شي که نه نو بیا چې دی بلډ ترانسفیوژن چې دی ای بي او بلډ ترانسفیوژن یو ټاپک دی په دې پسې تاسو ته هغه وکړم او بیا به چې دی آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم کوم نو بیا به چې دی تاسو په دې باندې پوه شئ که په دې باندې پوه شوي نو موږ سره ضرور شیر کړئ بیا به وشو د بل لیکچر سره تھینک یو ډېر مننه